بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په خیر راغلی او ستړي مه شئ. ملګرو، په ننني کلاس کې به موږ هغه جملې کوو کومې چې موږ په غوسه کې یو کس ته استعمالوو. یعنې موږ چې کله غوسه شو، یو کس ته په قهر شو او هغه ته موږ کوم الفاظ استعمالوو، نو هغه جملې به موږ تاسو ته د انګلیش نه پښتو ته ترانسلیټ کوو. وکه چې څه کولی شي، که موږ یو کس ته وایو چې وکه چې څه کولی شي، نو په انګلیش کې به ورته وایو ډو whatever you want to do. ولیکه زما خبره. که ته یو کس ته وایي چې دا زما خبره درسه ولیکه، mark my word. اواز په مزه کا. که موږ یو کس ته وایي چې په مزاق لیږه یا اواز په مزه کا، نو په انګلیش کې به ورته وایي lower your voice. دا ټول ستا د لاسه. که موږ یو کس ته وایي چې دا ټول کار ستا د لاسه یا دا ټول هر څه ستا د لاسه، نو په انګلیش کې به ورته وایي it's all because of you. زه به تا ته وښیمه. که موږ یو کس ته وایي چې زه به تا ته دا شی وښیمه، I will show you. زه ګونې دا څټ به دې مات کم. که موږ یو کس ته په غوسه کې وایي چې زه ګونې دا څټ به دې مات کم، نو په انګلیش کې به ورته وایي go away or I will break your neck. ته په ما ولې بړقونه کوي. که موږ یو کس ته وایي چې ته په ما ولې بړقونه کوي یا ما باندې ولې غوسې کوي، نو په انګلیش کې به ورته وایي why are you getting mad at me. هغه خپلو طالب علمانو ته ډېر غوسه و. که موږ یو کس یادوو چې هغه خپلو طالب علمانو ته ډېر غوسه و، نو په انګلیش کې به ورته وایي he was furious with his student. تا ته پته ده چې زه څوک یم. که موږ یو کس ته وایي چې تا ته پته ده چې زه څوک یم، نو په انګلیش کې به ورته وایي I have nothing to do with this. زما دماغ مه خرابوه. که موږ یو کس ته وایي چې هلکه زما دماغ مه خرابوه، نو په انګلیش کې به ورته څه وایي don't mess my mind. زه به تا د پولیس حوالات کې بند کړم. که موږ یو کس ته وایي چې زه به تا د پولیس حوالات کې بند کړم، نو په انګلیش کې به ورته وایي I will commit you in police custody. چې هر څه یي نو زه به تا نه پرېږدم. که موږ یو کس ته وایي چې هر څه یي نو زه به تا نه پرېږدم، نو په انګلیش کې به ورته څه وایي come what may I will not spare you. که ضرورت راغلی نو زه به تا مړ کړم. که موږ یو کس ته وایي که ضرورت راغلی والله چې زه به تا مړ کړم، نو په انګلیش کې به ورته وایي if need be I can kill you. ته څه شی. که موږ یو کس ته وایي چې مړه ته څه شی، نو په انګلیش کې به ورته څه وایي what are you. ته ما سره لګېدی هم نشي، یعنې ته خو ما سره ټچ کېدی هم نشي. که موږ یو کس ته وایي یا ته ما ته څه ویلی هم نشي. you cannot even touch me. زه به تا نه په مخ سفیړه وکاږم. که موږ یو کس ته وایي چې زه به تا نه په مخ سفیړه وکاږم، نو په انګلیش کې به ورته څه وایي I will slap you in the face. ته څه پسې دلته راغلی. که موږ یو کس ته وایي چې ته څه پسې دلته راغلی what's bring you here. زه د تا نه نه یریږم. که موږ یو کس ته وایي چې زه د تا نه نه یریږم، نو په انګلیش کې به ورته وایي I am not afraid of you. دا وکه که همت درکړي. که موږ یو کس ته وایي که تا کې دومره همت وي نو دا وکه که نه، نو په انګلیش کې به ورته وایي do it if you are bold enough. خاموش کېنه یا د دې ځای نه ځه. که موږ یو کس ته وایي چې هلکه خاموش کېنه یا غلی کېنه او یا د دې ځای نه ځه بس، نو په انګلیش کې به ورته وایي sit silent or be up from here. زه به تا په ګولۍ ولمه یا به زه تا په ډز ولمه. که موږ یو کس ته وایي چې زه به تا په ګولۍ ولم یا به در باندې ډز وکړم، نو په انګلیش کې به ورته څه وایي I will shoot you. ملګرو، دا و زمونږ نننی کلاس. په دې کلاس کې موږ تاسو ته هغه جملې وکړې کومې چې موږ په غوسه کې راشو او موږ یو بل کس ته استعمالوو. امید کوم چې تاسو به د دې کلاس نه ډېر څه زده کړي. ملګرو، پتلو کې تاسو دا ریکویسټ کوم چې زما چینل سبسکرایب کړئ
ویډیو لایک کړئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. ډیره مننه. انشاءالله په بل نوي کلاس کې به تاسو سره ملاویږم. تر هغه وخته پورې ماله اجازت راکړئ. والسلام.